پروګرام ادبزار دی او زه ستاسو ملګری یم ثاقب افریدی. پروګرام کې افسانه در سره شریکوم د ډېر ښه افسانه نګار محمد عارف سنگین صاحب. ډېره ښکلې افسانه ده، ډېره په زړه پورې افسانه ده او ډېره د مینې او محبت نه ډکه افسانه ده. ګرم وږی او نازکې شونډې. تمه ساتم چې په توجه سره به یې واورئ. ستاسو په درانه خدمت کې اقدمه دغه افسانه ګرم وږی او نازکې شونډې. نن سهار چې شینا وږو والا د پېښور یونیورسټۍ په لویه دروازه سره د ګاډي تاو شو، نو ما نه یکدم موټر مخکې شه او بریک یې ووهلو. ما په هیبت د سایکل بریکونه راښ که، نږدې وه چې د سایکل مخکینۍ پایه موټر سره ټکر شوې وي، خو الله خیر که. زه دې سره نابلده نه وم، ځکه چې دا به ما سره که روزانه نه کېدل نو دوه په درېیمه به خامخا کېدل. غوسه به ماله ډېره راتله، خو ما به خپلې سپینې جامې ته کتل او کله به که په لاشعوري توګه زما د خولې نه څه ودوړېدل، نو زه به هله په ځان پوه شوم چې یا به زما په خوا کې چا روان کس او یا چا سایکل والا ما ته وران وران وکتل. دې وخت کې به ماله خپله د خپل ځان نه حیا راغله. اخر موټر نه د سکول ماشومان کوز شو، موټر روان شو او ما د سایکل په ښي پیډل پښه زور کړه. د شینا پسې جوخت تاو شوم. ما به چې هر سحر شینا باندې سلام اچولو، نو هغه به خپل ګاډی د سایکالوجي ډیپارټمنټ مخې ته د ګورې ونې لاندې په ځای کړی و. د مالګې مرچکي پلاستیکي ګوتۍ کې به دوه درې پرې شوي نارنجان د ګاډي لاس کې پورې ځوړند وو. خو نن یا خو شینا ناوخته کړی و او یا زه وختي راغلی وم. ما چې شینا باندې سلام واچولو، نو هغه وروستو کتونه مخکې وویل بابو صاحب په خیر راغلی. شینا زما او ما د شینا آواز پیژنده. زه چې د شینا نه مخکې شوم نو د سایکل نه کوز شوم، ځکه چې نن ما شینا سره یو ځل موټی شینا هم ولیده. ما د شینا نه دا پوښتنه وکړه چې دا څوک دی، بلکې دا مې وویل چې دا دې څه له راوستی دی، ځکه که دا مشر شینا دې 18 کاله وړوکی کړی وی، نو دا ځلموټی شینا ترې جوړېده، او که دا ځلموټی شینا دې هم دومره موده پس لیدلی وی، نو دا مشر به ښکارېده. زه د ټکه پوه شوم چې دا د ده زوی دی. شینا موسکی شو. دا یاری دی، یار محمد زما مشر زوی. په نهم کې یې سکول له لته ورکه، خوشې تشې ګرځېده. ما ویل ځان سره به یې بوزم راولم، د سترګو وړاندې به مې شینا د شګې نه بوجۍ واړوله. بابو صاحب وږي وخوره. نه جوړ اوسه، ډېر وختي دی. ما وویل که د یاري نه تپوس ونه کړه چې سکول دې ولې پرېښودو، اوسه پورې چې ما د کوم ماشوم نه تپوس کړی و او هغه هر څه جواب را کړی و، خو زه پرې رسېدلی وم چې د اصلي وجې نه دی خپله هم نه دی خبر، او هغه دا چې زموږ په سکولونو کې خپله ژبه شتنه او په پردو ژبو زده کولو کې د ماشومانو زړونه خولې له راشي او په نتیجه کې سکول له لته ورکړي. دا زما او د یاري اول ملاقات و. څو ورځې خو یاري ستړی ستړی ښکارېده. هغه خو ماته پته وه چې دوی پشمني مال د شګې ګرمولو بټۍ ته ځي، هلته په ګاډي کې کت په کت وږي ږدي، سره کړې شګه پرې اچوي، بیا بل کت جوړوي، نوره شګه پرې اچوي، او چې ګاډي ډک شي نو د سوتلۍ بوجۍ پرې بنده کي، او دوی چې د ګلبهار کالونۍ پېښور نه پېښور یونیورسټۍ ته پیاده را رسي نو وږي پاخه شوي وي. څو ورځې خو شینا یارې ځان سره هسې ودرولې وو، خو اوس به کله کله چې ډېر رش نه و ګاډي ته به یې ودرولو. یاري اوس د ګاګ توجه وږي ته د راګرځولو، د وږي په خام یا سوځېدلي ځای ګوته ایښول او ګاګ نه د پیسو اخیستو چلونه زده کړي، او په دې کې د دې نه زیات علم ته ضرورت هم نه و. اوس په یاري د پلار لاس سپکو. هغه به ساعت نیم لا د ګاډي نه اخوا دېخوا تلی شو. په واپسۍ کې به هم یاري ګاډي ګلبهار ته بوتلو او د شګې بټۍ ته به یې شګه واپس کوله. چې څه وخت تېر شو نو پلار او زوی دواړه ورک شو. خو زه ځکه فکرمند نه شوم چې دا به هر کال کېده. ما به اکثر دا سوچ کوو چې یو ورځ به شینا نه پوښتنه کوم چې د وږو موسم نه علاوه هغه څه نور کار کسب کوي او که نه.
خو چې شینا به راغې د روغ جوړ وړو زګو تپوس نه پس به مانه بیا یو کال لپاره هېر شه. نن چې کال پس ما یارې د پلار په اډه یوازې ولیدو نو وارخطا شوم چې خدای خیر شینا نه ښکاري. ګاډی هم هغه زوړ ګاډی نه و بلکې د نوي کال ماډل او په شوخو رنګونو نقش و نګاري پرې هم شوی او خاص کر د شنو جوارو په پټي او د پټي په لاندینۍ پوله د وږو په دانو یار محمد وږو والا لیکلو نه د فنکار د قابلیت ښه اندازه کېدی شوه. یارې چې ماته تر غاړه وته نو سم دست ترې ماته پوس وکړو پلار دې څه شو. یارې مسکۍ شو. هغه ماله بیل پرمټ واخیسته او خپل ګاډی د جینکو سکول سره ولګولو. ماته په هغه ورځ معلومه شوه چې د وږو د ګاډي هم پرمټ وي او د یونیورسټۍ انتظامیه ترې باقاعده د میاشتې کرایه اخلي. زما توکاڼې تېرې شوې څنګه دی دا تپوس ما ښه په اطمینان وکړو. دا لا فضل دی ښه سور کې دی. هغه ما سره خبرې هم کولې د تلونکو راتلونکو خلکو سترګو ته یې هم کتل او ورسره د اوږې او ورسره د اوږې په برګ رومال د ګاډي نه دوړې هم سندلې. وږي به د پنجاب وي. ما سوچ وکړو چې زمونږ د علاقې وږي خو لا نه دي رارسېدلي. نه بابو صاحب د سیند دی د پنجاب مال به څو ورځې پس راځي. هغه لکه د پوخ کاروباري مال انصفاب راکړه. هغه ګرمې شګې اخوا دېخوا کې وږي ته یې لاس که خو ما د ده او ځان علاوه بل څوک نه لیدل. زر مې ورله لاس ونیو. نه بچې لوی سړی شي د پښتون وږي نه سوا مې بل سره نه لګي. نو بیا خو به میاشت نیمه انتظار کې یارې مسکۍ شو. په یاري او پلار کې ما دا فرق لیدلی و چې یارې به روزانه استري کړې جوړه کې راتلو د اوږې رومال او ټوپۍ به یې هم پاکوه او د تندي د پاسه پیچکي سره به یې هم خواري کوله او پلار یې په دې کیسو نه و. ساده باده سړی و او دا فرق شاید چې په پلار او زوی کې د یاري د سوچ ماته سبق پیدا کړی. د یاري په رنګ روغن لا د ګرمې شګې بړاس او د غرمې تاو هیڅ اثر نه وکړي بلکې د ګرمې شګې بړاس او د غرمې تاو به د هغه د رخسارونو ګلالۍ سرخي نوره هم راوساره کړه. په دې تیر یو کال کې په یاري کې ښکاره فرق راغلی او د هغه د ځوانۍ سپرلی په موج کې او د هغه د برې توسو کې اوس د هغه ګوتو له راتلي. د هغه د شنو سترګو پړک به په غرمه کې زیاتېده. د هغه دنګې ونې او پلنې سینې د خلکو توجه ځان ته راګرځولی شوه. په هغه لاسه هغه وخت نه و راغلی چې د شکل و صورت په وجه انساني طبقې د یو بل نه جدا کیږي او دا د هغه د ځوانۍ د سپرلي د موج کمال او د ژوند په دې دوران کې په فطري توګه د هر ځوان یا پیغلې په زړه کې د مینې محبت هواګانې هم په موج کې وي. د هغه زړه به اوس کله کله د بعضې شوخو سترګو ګلالو شونډو او غورو زلفو په لیدو ټوپ وهه خو هغه ته پته نه وه چې هغه د ځوانۍ د کومې خوږې او مستې هوا نه خوند اخلي. دا هوا کله کله انسان ته بلکې یو تږي انسان ته د صحرا د شګو نه رڼې اوبه هم جوړې کړي. اوس یارې لکه چې دې فریبجنو هواګانو خپل موټي کې نیولی و. د هغه زړه به چې کله د سایکالوجي ډیپارټمنټ د یوې زده کوونکې په لیدو څومره په سینه کې دننه او تر او ناقراره کېده نو د هغې اندازه د نفسیاتو د زده کوونکي نه ډېره بل چاته کېدی شوه. هغوی به دې نه خوند اخیستو خو په لاشعوري توګه به یې یارۍ یو خطرناک طوفان سره مخامخ کوو. سلما به چې کله هم د ملګریو سره د یاري ګاډۍ ته راتاو شوه نو یاري کې به یو ښکاره بدلون راغی. هغه به زر د اوږې رومال په مخ او شونډو ووهلو. مرۍ به یې اوچه غوندې شوه. نری خوله به پرې راماته شوه او که خوله به پرې مخکې نه وه نو هغې کې به ډېروالی راغی. د ژبې نښتو او زر لاسونو خوځولو نه یې دا اندازه کېدی شوه چې په رګونو کې د وینې رفتار تیز شوی دی او د وینې رفتار سره به یې خامخا د زړه په ټوپونو کې هم شدت راتلو. هغه به ولې دومره اوتر شو؟ د دې هم یو خاص وجه وه او هغه دا چې کوم وږې به یاري پشمني مال سلما دپاره خوښ کړی و او نورو وږو نه به یې بیل شګه کې ټومبلی و. هغه به یې کله خو سلما ته ورکړی شو او کله به قسمت د بلې جینۍ لاس ته ورسولو
او کله به چې د بلې جینۍ په لاس ورغلو نو د یاري د زړه نه به څړیکه پورته شوه. سلما به چې لاړه نو څه وخت دپاره به یارۍ خاموشه په ډوب سوچ کې به غرق شوه. څه وخت دپاره به یې ګاک نه توجه وګرځېده او ډېر وخت پس به یې د زړه په زور د خولې نه آواز وختو، ګرم وږي. او دا آواز به داسې و لکه څوک چې په خوب کې خبرې کوي. اوس به سلما اکثر په خالي پیرډ کې یوازې وږي اخیستوله راتله. کیدای شي چې هغې دا نشو برداشت کولی چې د هغې مخکې جینکۍ یارۍ تنګۍ چیړي او یا د یاري سترګو ته د کتو حق هغې بل چاله نه ورکولو، او یا د هغې د سبق برخه وه چې د یاري د زړه دننه کیفیت معلوم کړي. خو یارۍ به دې ته ډېر خوشحالېده. یو خو به یې هغه وږې په اسانه هغې له ورکړې شه چې کوم به یې هغې له خاص کړی و، او بل به یې د سترګو په ګوټونو کې په غلا غلا هغه وخت هغې ته وکتې شو چې په ظاهره به د په ګاډي سر ټیټ کړی و. هغه سلما هم څو ځله لیدلی و چې د وږي په ځای د هغه شنو سترګو ته ګوري. یاري سر را اوچت کړي، وږي د 2 ځلو په ځای ورو ورو څو ځله د ګاډي لاس کې ته راخلاص کړه چې شګه پکې پاتې نه شي. بوټړې یې ترې لرې کړې، سلما ته یې پیش کړه. وګوره بیبي نه سلما، زما نوم سلما دی. یاري سر ټیټ که ما ته پته ده، تا ته څنګه پته ده؟ سلما خوا دې خو وکتل، تا ته چې ملګری نامه اخلي. یاري په ویره ویره سر اوچت که. سلما یو ځل بیا چاپیره نظر واچولو. ستا څه نوم دی؟ یارۍ او تر غوندې شه. سلما مسکی شوه. یار محمد وګواله. هغې لاندې په ګاډي لیکلي شوي نوم ته وکتل. سلما خپل د اوږدو نوکونو لاس وږي ته ورتېر که، د وږي دانو له یې په نوک زور ورکه، د بل طرف ته یې واړو. پرون دې لاله را کړی و. سلما دروغ وویل، خو یاري له یې ډېر خوند ورکه. صحیح دی، مرچکې پرې ډېر ومږه. سلما وږې لاس کې اړولو راړولو لکه چې د څه نقص پیدا کولو کوشش پکې کوي، او یا یاري ته موقع ورکوي چې له نږدو نه هغې ته ډېر وګوري. سلما له چې په وږي کې څه نقص په لاس ورنه راغی نو ویل یې مساله دې پرې نه وه مږلې. او یاري چې د مسالې ګوتې ته سر ټیټ کو نو د سلما د نظر باز د یاري په شنو سترګو کونډه بریتونو او سرو اننګو وزرې وهلې. اوس د یاري په زړه کې د مستۍ د موجونو سره سره نوې شان اندېښنې هم مشته شوې وې. که د وږو موسم خلاص شو نو بیا، که د ګرمۍ چوټیانې شوې نو بیا، او دې سوچونو سره به د یاري د زړه نه څړیکې پورته شوې، او کله کله به یارۍ دې سوچونو ټوله شپه خوب ته نه پرېښودو. نن هم یاري په دې سوچونو کې ډوب ګاډي ته ډډه وهلې وه. په ګاډي کې وږي خلاص وو، صرف یو وږي پاتې و، او د دې خرڅولو له یارۍ د 2-3 ګنټو نه ناست و. د یونیورسټۍ شاګردان او استادان تقریبا د یونیورسټۍ د حدودو نه وتلي وو. خال کس نیم به د یاري مخکې تېرېده. په دې کې کس نیم د یاري ګاډۍ ته راتاو شوی هم و. وږي شته؟ نه. یاري به د لرې نه ځواب ورکړ. سلما ښکاره شوه، یوازې هم وه، خاموشي هم وه. د یاري په سینه کې زړه ټوپ که. په هیبت ودرېده. د اوږې په رومال یې زر لاسونه پاک که. سلما د ګاډي څنګ کې یاري ته مخامخ ولاړه وه. یارو ته لا ناستې؟ لکه چې د مسکا کوشش یې وکړو، خو ناکامه شوه. هغې خپل د زړه دننه کیفیت د یاري نه پټول غوښتل، خو یارۍ شکي شه. خیر دی؟ سلما ساوې شوه. نن 2 وږي راکه. هغې خبره په بله واړوله. 2 خو به نه؟ یاري ډېر افسوس سره وویل. او بله لمحه کې یاري د وږي نه بوچړ لرې کو، همدا یو پاتې و. سلما تپوس وکړو، پاتې نه و؟ تاله مې پرېښی و. یاري ډېر جرأت نه کار واخیسته. سلما د اوږې نه بټوه راکوزه که. یاريه؟ هغې پاس نه کتل. تا ته پته ده څه؟ یارۍ حیران شو. نن زما په یونیورسټۍ کې آخري ورځ ده. سلما په بټوه کې ګوتې وهلې. څه؟
د یاري په خپل غوږونو اعتبار رانغی. هو زه به نور یونیورسټۍ ته نه راځم. سلما په ډډ آواز وویل نو ګنې یاري او تر شو او نور یې جبه په تعلو پورې ونښته. سلما یاري ته د 10 نوټ وړاندې کو او د یاري په سترګو کې سترګې خښې کې. د هغې په سترګو کې اوښکې ډنډ ډنډ وې، سترګې یې سرې هم وې، د یاري په سترګو کې هم اوښکې او ترې شوې وې. نبی وی دا د هغه وږي په بدل کې شو. یاري د سلما په لاس کې خودو. بیبي سلما له غوسه ورغله او بیبي د سلما سبق خلاص شو. نور به زه ټول عمر هرې جینې ته بیبي وایم. د یاري اوښکې په سترګو کې ځای نه شوې. ګرنډو ته یې مخ واړو، د اوږې رومال سترګو ته ونیو او چې بله لحظه کې یاري مخ راتاو کو نو سلما د یونیورسټۍ د لویې دروازې نه په اړنګ دوړنګ قدمونو په وتو وه. او چې سلما په آخري ځل یاري ته مخ راستون کو نو ګرم وږی په نازکو شونډو پورې کلک نیولی و.